خاموس سره اوه قسمونه بیان شو صحیح. اوس صحیح ولا لغوي معنا د ټیک ټاک. صحیح شی چې ویل شي ټیک ټاک. یاري دا سړی صحیح سړی موته لاګي. صحیح معنا دی چې ټیک ټاک ته 2 نمبر کارونه نه کوي، همدا شی ته غلط کارونه نه کوي، دې ته صحیح نه ویل شي. یاري دغه پین خو صحیح ده، صحیح ویلې ده لیکن د صحیح کوي. دا پین شه د صحیح نه ده، دا معطل شولو. څه معنا خراب شولو، بیماری ورکې راوله، علت ورکې پیدا شوه، د سیکای نه تویږي. یا چې شه کوي صحیح ونه ډېره راوځي، دې ته به چې نه ویل شي معلول نه ویل شي، خراب شي. صحیح بس کوم شی ټیک ټاک وي که نه برابر یې، څه خرابای ورکې نه وي، هغه ته عامې پښتو پرسۍ کې صحیح نه ویل شي. برابرۍ کې ورته ویل شي صحیح. کیف حالک انا صحیح، زه صحیح یم. صحیح معنا روغ رموټ اندام یم. اندامونو کې مو فرق نشته، طبیعت کې مو فرق نشته، داسې ویل شي. پر عربۍ کې استعمالیږي انا صحیح انا سلیم. اصطلاحي معنا یې څه شوله؟ اصطلاحي معنا د صحیح دا ده چې د فا عین لام په مقابلې کې حمزه نه وي راغلي، حرف لتا نه وي راغله، او د یوه جنس نه دوه ټکي پکې هم نه وي راغلي، دې ته ویل شي صحیح. چې د فا عین لام په مقابلې کې حرف لت نه وي، عمده شی ته حمزه ورکې نه وي، عمده شی ته د یوه جنس والا دوه حرفه نه وي، دا د صحیح معنا شوله. حرف علت چې تیل شي درو ټکو تیل شي، واو الف یا، مجموعه ټوټلې جوړیږي وای. حرف علت ته حرف علت ځکه ویل شي چې علت معنا ده بیماری، بیماری رنځورۍ، رنجور شي سړی. نو دغه حروفو ته د حرف علت نامه ځکه ویل کړې ده چې کله کوم سړی په درد بیماری شي هغه وای ټکه خولې نه راباسي، نو دغو کې هم د شی تعوض موجود د دې سره کلمه خرابیږي، ځکه ورته ویل شي حرف علت، حروف علت. بل د مو سره دویم شی هغه ته ویل شي محموز. محموز، محموز د همز نه اسم مفعول ده. همز چې ویل شي حمزه، چې ویل شي حمزه الف دی کې موتی تاسو فرق نه کو عامې زمانه کې، بس الف ته راوړی څه الف ته، حمزه ته راوړی څه الف ته. اوس د امر ټکه څه ده؟ ځنه ځای کې کله ته لاړ شي هځې کې به داسې پړې الف زبر ا، میم زبر ما، را زبر ا، امر ده خلاص، الف زبر ا خو نه ده که نه. الف بندې زبر زیر پیش، ډبل زبر ډبل زیر ډبل پیش په نه رسي. الف به هرمیشه د پار ور باندې شي غړوندای وي په سنه جزم. الف به هرمیشه شي ساکین وي. د کوم شیانو څه موتی تاسو څه ګورئ د الف په شکل کې لیکلی دي چې دې باندې حمزه زیر پیش رسي، دې ته به حمزې نه یی د تجوید په اصطلاح کې، دې ته الف نه نشي یل. دا خبره هم زده شوه. نه محموز اخ چې تیل شي څه کې حمزه راغلی وي، هغه د پی ځای کې وي، که هغه د عین ځای کې، که هغه د لام ځای کې، بس هغه ته به محموز نه یل شي. او محموز ته محموز ځکه ویل شي، محموز اخ سړي ته ویل شي چې د هغه ویل عملیه کاږه وي. کوز پشت نه ورته ویل شي پرسۍ کې، کوز پشت. پښتو کې ویل شي کوز پشت، کوز سار سر کوزه. خنزیر ته ویل شي سار ټیټ سر کوزه، کوزه وي سار. سرپاسه چا ته ویل شي نیغ نیغ سار وي، ځنه ځناورو ته سرپاسه نه ویل شي، هغه والا سار همیشه پوسه یې باسه. نو کوز پشت څه معنا؟ کوزه ملیه، پشت ملی ته ویل شي. د حمزه ته ځکه حمزه نه ویل شي، دا څه کومې کلمې باندې داخله شي، کلمه ونه څه شي کاږه ونه شي. کاږه نوره څه کاږه یې، خو د لیکلې شکل یې حمزه خپله کوږده ده، ګورې نه خولې کوزه کاږه عملیه ټوټه یې ورسته سیټ ته وګوري، ځکه دې ته محموز نه ویل شي. همز معنا ده په ملیې کې خم پیدا کېدل، کاږواله پیدا کېدل. نو محموز ته ځکه محموز ویل شي چې دې کوم ځای کې ته حمزه چې هغه ځای کې ټکي کې لاغونې کبړاپن ورکي، کبړاپن کوږوالي ته ویل شي. اصطلاح کې څه معنا ده د محموز څه؟ د فا عین لام ځای کې حمزه راشي، که فا ځای کې راغله بیا ورته محموز نه ویل شي، که عین ځای کې راغله بیا، که لام ځای کې راغله. دا معنا ده چې درې واړه په درې ټیم راشي، نه نه بېله بېله راشي بیا ورته محموز ویل شي. بل مو سره د معتل. معتل بیا په درې قسمه ده. اول کې یو ته ویل شي مثال. مثال په عامې ژبې کې چې ویل شي مانند، په شان دی. یعنې دا د دې په مثال ده، څه معنا ده؟ د دې په شان دی ده.
په شاندې ته چی نیل شي مثال. اس کی طرح ته چی نیل شي مثال. مانند نه وتل شي مشابه نه وتل شي. د مثال ته مثال نه ځکه ویل شي چې دې کې حرف علت په کوم ځای کې راغلی فی کلمې کې راغلی او د فا کلمه څه ده دا خو دوره درانه نه ده د عین لوم خلی وي دا صحیح جوړوي نه ځکه دا د صحیح په شان دی روغ ده ځکه وتل شي مثال. مثال ورته ځکه ویل شي چې صحیح کې څه نه وي حرف علت نه وي که نه دا دماغه په شان دی شول ځکه وتل شي مثال. بیا مثال ووی کېدل شي چې واو ورکې راغلی فی ځای کې یا کېدل شي یا ورکې راغلی. بل د مصطلح اجوف چې تل شي جوف نه راوتلی ده. جوف په عربۍ کې خیټې تل شي او د دې وله دا فعله کې دا خیټه څه ده عین کلمه ده. عین خیټې په ځای واقع دا فا د سار په ځای شوه که نه لامر کې د لکۍ په ځای شولو د عین کوم ځای شولو خیټه شوله. نه که سار کې چې راشي حرف علت راشي بیا ورته مثال نه یه که خیټې کې حرف علت راشي بیا ورته شي نه یه اجوف که لکۍ په ځای راشي بیا ورته شي نه یه ناقص. ښه د هغه په ځای باندې کله حرف علت راشي عین په ځای به مو ورته شي نه یه اجوف. اجوف معنا څه ده ځای صحیح ټکي نه خالي د حرف علت ورکې راغلی ځکه ورته اجوف نه ویل شي. جوفا چې شي تیل شي هغې ملغلرې تیل شي چې د منځې خالي وي که نه جوفا مجوف چې تیل شي نسبتي تیل شي مجوف. جوافتون او تیل شي جوافتون نسبتای. امرود تایل شي امرود. جوافتون ځکه څه کې شي د منځې غوښې نه خالي ټول زړي ورکې جوافتون. خبر پسې ده ناقص چې تیل شي دم بریده لکۍ کاټ وي. دم بریده په پرسۍ کې تیل شي لکۍ کاټ شوه کټلکای وتل شي کټلکۍ. ناقص ته ناقص نه ویلی شي ځکه چې د لام کلمه د لکۍ غونې وشمره مثال دپاره توهین ادب خبرې نه دي دې کې نو دا داسې لکه دې کې لکۍ کاټ ته ځکه چې حرف علت راغلی خو صحیح شی نه شو پوتې بیا دا ناقص وویه کېدل شي کېدای شي لام ځای کې واو راغلی یا ورکې کېدل شي. بل د مو سره مو خو دا ویل چې یو حرف علت وي که نه بیا ورته صحیح غم مثال اجوف ناقص نیل شي. که به یوې کلمې کې حرف علت ډبل راغللو دوه ورې بیا وتیل شي لفیف معنا ده رنه غوښتله شوه. لفټه هوا لپیټه هوا سروی نه غواړي او دې ته لفیف نه ځکه ویل شي دې کې دوه حرف علت رانه غوړلي شوي دي. دوه حرف علت ورکې رانه غوړلي شوي دي ځکه ورته لفیف نه ویل شي. مخلوط تایل شي مخلوط چې تل شي ګاډ واډ شي ګډواډي ته ګډواډي نه ویل شي څه د غنمو دوړه جوارو سره شکې ټچ کې بیا ته ګډواډي نه ویل شي. د لفیف ته لفیف نه ځکه ویل شي دې کې ډېره ګډوډۍ وشي دوه ورکې حرف علت شي ورکې حرف صحیح پاتې شي نه ګاډ واډ شي. بیا که دا دواړه حرف علته سره کې راغلي وو د فی عین ځای کې راشي خو سره شو که نه یا د عین لام ځای کې راشي سره شولو نه دې تیل شي مقرون معنا میلاو شوه مقرون میله هوا میلاو کړه شوه. اوس وګوره موږ سره دې مثال شته ده ساځې کې تو سره شي دواړه حرفه میلو وي لکه طوا یا واو ته یا سره کې ټچ دي. که بیا د دوه حرف علته سره کې میلو نه وي منځ کې یو حرف صحیح راشي بیا تیل شي مفروق لکه اوس وګوره دا ځای کې دا موږ سره وقا یا د نقا په منځ کې راغللو دا خطو ته دې بس وقا مثال در کړی څه فرض واجب خبر نه د طوا د دې په ځای نور مثالونه ته راوړل شي. بل مو سره شه پاتې شو مضاعف چې تل شي ډبل. مضاعف معنا ډبل دوګنا دو مرتبه تل شي توایس دو مرتبه. دې ته ځکه مضاعف نیل شي چې دې کې دوه حرفه یک یو شوندې روشي نه هغه یوازې خبره بیا ډبل لګي کلمه ډبل لګي څه خولې کې ټاکه یا یې ډبل لګي مده اوس شیشه دي مده ده اصل کې که نه مده سره بیلی کې به ونه جوړېږي مده ده. جده اوس وګوره دوه ټکي دې ونه جوړ کړه جده ده. سله هغه توره راوبسله سله اصل کې ده سلله. جله لوی شولو الله تعالی شه ده جل جلاله الله تعالی لوی ده اوس د جل اصل کې څنګه ده جلاله.
قل دا شای خو کام شولو اصل کې قل یقل دا قل لا دا بل دا شای لوند شولو اصل کې دا بل لا ولې د دوه شیو نور کې رسی دا د ثلاثي ولا مثالونه شو کنه څور کې دوه حروف یو جنس نه رباعي ولا مثال ورکا څا کې دوه حروف یو و زوین رسی لکه زلزلہ وګوره زیور کې دوه ورې د لام ور کې دوه ورې د زلزلہ شقشقا شقشقا اوس وګوره دوه ټکی ور کې کنه شقشقا غاټ کوب سره لیکل شي ور کې کاف دوه ورې راغله کنه راغله شین ور کې راغله شقشقا ململا ململا اوس وګوره ململ کپڑا پښتو کې یل شي ململ بچ شي کې سموین ململا کې اوس وګوره مل مالا لام ور کې دوه وریا کنه میم ور کې دوه وریا جلجلا اوس وګوره جلجلا کې دوه ټکی شته یو جنس نه کنه شته جیم ور کې دوه وریا لام ور کې دوه وریا جلجلا قلقله مویای کنه صدق کوب کې د قاب کې قلقلا کوي تجوید کې شته د خلاصه تجوید کې اوس قلقله کې وګورم سره قاب دوه رغله کنه رغله قل قلا لام ور کې دوه رغله نتیجه چینل شي رباعي مضاعف سره ډبل ور کې دوه حرف او څلور ټک څلور ګونیزه شایوي